The world of chemistry. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. The second year the chemistry first number chapter हम start करो वो first number chapter की नन्हे चिकम video lecture दे दा ज़मन सर दे hydroxide of third periods. The third periods चिकम elements सी दा अगबा hydroxide और hydroxide define को बिया one by one पागे माने बहस को hydroxide से तवेले की hydroxide हाग compound तवेले की those compound which contain ची मौजूद बबकीवी OH in the form of ion mean the ionic bond पर शक्ल की are covalently bonded या the OH बा covalently bonded we to other atom of element. मकसद दी definition दारे ची ज़मन सरा hydroxide हाग compound तवेले की ची पकम compound की OH in the form of ionic bond मानी attach हुई या बल यो एटम ता या ग्रुप ऑफ एटम ता अटैच हुई और या कोवेलेंट बॉन्ड माने अटैच हुई हाग टाइप ऑफ कंपाउंड लब मंग नंबर को हाइड्रोक्साइड नंबर को मंगवायो हाइड्रोक्साइड ऑफ थर्ड पीरियड्स द थर्ड पीरियड्स चिकम हाइड्रोक्साइड ही प आगे बने बहस को पदी हाइड्रोक्साइड की नंबर 1 चिकम हाइड्रोक्साइड ने द दी नेम दे सोडियम हाइड्रोक्साइड सने मेरी सोडियम हाइड्रोक्साइड ना सोडियम हाइड्रोक्साइड द दी फार्मूला द NaOH अगर ये तो तख्कारख करी चे OH पर गिरा गले ही और दा प आयनिक बॉन्ड पर शक्ल करी प आयन शक्ल करी नो जका मंग दावा यु चे दा या प आयनिक बॉन्ड सरा या प कोवेलेंट बॉन्ड सरा अटैच हुई नो दिस टाइप ऑफ ऑक्साइड तब मंग सवायो या आयन शक्ल की या कोवेलेंटली बॉन्डेड हुई नो दे तब मंग सवायो दे तब मंग हाइड्रोक्साइड कंपाउंड द हाइड्रोक्साइड कंपाउंड चिकम दे दा सोडियम हाइड्रोक्साइड दा मंग सरा प कम शक्ल करी प सॉलिड शक्ल के दा प सॉलिड स्टेट की भी او بل امپورټنت خبره دارا چې دا به سوپی ان ټچ وي سوپی ان ټچ مقصد څه نه سوپی ان ټچ مقصد دا دی چې دا کله موږ ټچ کوو نو دا به داسې وي جست لایک سوپ موږ چې ورته صابون وایو بل امپورټنت خبره دا نه که فرض کړه سکین سره د دې کنټیک راغی رچا کنټیک راغی د NaOH سوډیم هایدروکساید نو دا به زموږ سره څه چل کوي کیمیکل برنینګ کاس کوي مقصد دا دی چې زموږ سره دا کومه چمړه ده کم سکین دی دا به زموږ سره څه کوي دا به زموږ سره سوځي بل امپورټنت خبره پکې سره دا به زموږ سره وی هایلی ډیلیکسنت پوي ډیلیکسنت څه ته ویل کی دا خبره یا ساتي زموږ سره دوه قسمه کمپاوند دي یو ته ویل کی هایګروسکوپیک بل ته ویل کی ډیلیکسنت هایګروسکوپیک څه ته ویل کی چې دا زموږ سره اوبه جذب کی مویسچر جذب کی خو خپل سټیټ یو سره چینج نشي ډیلیکوسنت څه ته ویل کی ډیلیکوسنت دی ته ویل کیږي چې دا زموږ سره اوبه سکی اوبه جذب کی اوبه ابزارف کی خدا سره خپل سټیټ هم چینج کی نو دې ته ډیلیکسنت ویل کی نو سوډیم هایدروکساید دا زموږ سره سره هایلی ډیلیکسنت دی ابل امپورټنت خبره ده چې سوډیم هایدروکساید دا هایلی سولوبل ان واټر دی دا زموږ سره ډیر زیات سولوبل دی سره په واټر کې سولوبل دی سره په واټر کې سولوبل دی او بل امپورټنت خبره به کېداره چې لیټل بیٹ سولوبل ان الکوهول په الکوهول کې هم زموږ سره سولوبل دی خو که فرض کړه دا موږ په واټر کې سالف کوو او ګوره دا خبره یا ست دا هایلی سولوبل سبستانس ډیر زیات سولوبل دی په واټر کې ان او پروډوس او دا پروډوس کوي اماونت اف هیټ به هم څه کوي پروډوس کوي او بل امپورټنت خبره به کې سره چې زموږ سره دا سوډیم هایدروکساید زموږ سره دا NaOH دا زموږ سره سره دا زموږ سره بیسیک ان نیچر دی سره بیسیک ان نیچر دی دا خبره یا سره خدا خبره ورسره هم اډ کړي چې دا به زموږ سره سترونګ بیس وي کم بیس وي سترونګ بیس د سترونګ بیس نشانی سی وي د دې دغه دا وی چې دا کله موږ په واټر کې ډیزالفو نو دا به په واټر کې هایلی سولوبل وي نو دا به زموږ سره سی سترونګ بیس وي او دا به ورکوي څه به ورکوي OH آین به ورکوي اکارډینګ ټو ارهینیس کنسپټ دا زموږ سره سترونګ بیس به زموږ سره دویم نمبر چې کوم هایدروکساید ته هغه ته موږ وایو MgOH وایو سو دا MgOH هول 2 Magnesium hydroxide होता है इसे और दम आयो Magnesium hydroxide the Magnesium hydroxide da हम जमन सरासरी basic थे खुदा याद साथी چې دا به زموږ سره weak base وي as compared to the چا دغه په comparison کې د sodium hydroxide په comparison کې دا زموږ سره څوک ته weak base ته په کوم شکل کې په solid شکل کې weak base ته او زموږ سره که فرض کومګي واټر ته وراچو د واټر سره ملاو نو دا به exothermic reaction نه کوي
یعنی هیټ به دومره نه پروډیوس کوي لکه څنګه چې زموږ سره سوډیم هایدرو اکساید هیټ پروډیوس کوي. کلیر؟ او که فرض کا موږ تاسو ته پته را چې کله موږ بیس راغلو دا دواړه زموږ سره بیس دي، که سوډیم هایدرو اکساید دی او که میګنیشیم هایدرو اکساید دی، دواړه بیس دي. نو چې کله موږ بیس د اسید سره ملاوو نو دا یو ریاکشن کوي چې هغه ریاکشن ته موږ نیوټرالایزیشن ریاکشن وایي. کوم ریاکشن وته وایي؟ نیوټرالایزیشن ریاکشن. نیوټرالایزیشن ریاکشن موږ په فرست ایئر کې ویلې ده. نیوټرالایزیشن ریاکشن دا د ټایپ اف کیمیکل ریاکشن نه چې په دې کې به اسید او بیس ملاويږي، سالت او واټر به پروډیوس کوي یا به نیوټرل پروډکټ زموږ سره څه کوي، نیوټرل پروډکټ به زموږ سره پروډیوس کوي. دا څه هم ویل شي یا سالت او انذر سالوینټ به پروډیوس کوي. نو چې کله زه NaOH راوخلم د HCl سره ملاوهم نو ګوري دا په دې سوډیم باندې کم چارج دی، پازیټیو چارج دی، په دې باندې OH باندې نیگیټیو چارج دی، هایدروجن باندې پازیټیو چارج دی، کلورین باندې نیگیټیو چارج دی. نو سوډیم به ملاو شي د کلورین سره NaCl به جوړ کی، سالت به جوړ کی، څه به جوړ کی؟ سالت به جوړ کی. او زموږ سره OH پاتې شو، H به ملاو شي نو واټر فارمیشن به وکړي. دغه شان زموږ سره په میګنیشیم باندې پازیټیو چارج دی، په OH باندې نیگیټیو چارج دی، په H پازیټیو Cl باندې نیگیټیو، نو پازیټیو به د نیگیټیو سره ملاويږي نو MgCl2 به جوړ کی. او دلته نیگیټیو دی دا به ملاويږي د پازیټیو سره 2 مول اف څه به جوړ کی، 2 مول اف واټر به جوړ. نو دلته چې زموږ سره دا بره کم سولوشن جوړ شو او دا لاندې کم سولوشن جوړ شو نو زموږ سره به دا سولوشن چې کم وي دا سولوشن به زموږ سره سوي کلرلیس سولوشن وي. مقصد دا دی چې کم زموږ سره میګنیشیم سالت او سوډیم چې کم سالت پروډیوس شو نو دا په سالټ فارم کې نه وي، دا په ایکوس فارم کې وي. یعنی څنګه فارم کې وي لکه تاسو چې مالګه په اوبو کې حل کړئ او دا مالګه په نظر باندې نه راځي، دغه شان یو کلرلیس سب ورکوي، یو کلرلیس سولوشن به ورکوي. د دې نه بعد زموږ سره دریم نمبر چې کوم هایدرو اکساید دی هغه ته موږ الومینیم هایدرو اکساید وایو او فارموله یې دا نه او دا زموږ سره امپوټریک سبستانس دی. امپوټریک سبستانس څه دی ویل کی؟ هغه سبستانس چې کوم سبستانس دواړه کار ورکوي، هم د اسید کار ورکوي او هم د بیس کار ورکوي. مقصد دا نه چې هم د اسید سره ریاکشن کولای شي او هم د بیس سره هم ریاکشن کولای شي. خو که فرض کا زموږ سره یو امپوټریک سبستانس وي او هغه د اسید سره ریاکشن کوي نو دا به چا کار ورکوي؟ دا به بیس کار ورکوي. لکه فار ایگزامپل زه 3 مول اف HCl راوخلم او زه سره الومینیم هایدرو اکساید اډ کوم نو زموږ سره به د الومینیم چې کم نه د چا سره د کلورین سره، ځکه چې الومینیم پازیټیو دی کلورین نیگیټیو دی، پازیټیو او نیگیټیو به ملاوي او دلته OH نیگیټیو دی او هایدروجن پازیټیو دی. نو څه چل بکیږي؟ زموږ سره به 3 مول واټر پروډیوس شي. څه پروډیوس شي؟ 3 مول واټر او ورسره الومینیم او 3 مول زموږ سره سره کلورین دي نو دا دواړه ملاو شي نو AlCl3 به جوړ کی. څه به جوړ کی؟ AlCl3 به جوړ کی. دا خبره یاد ساتئ. خو که فرض کا موږ دا الومینیم هایدرو اکساید موږ راخلو او د دې ته موږ بیس وراچو، څه وراچو؟ بیس وراچو. نو دا به ایک لایک دا به څه کار ورکوي؟ دا به اسید کار ورکوي، ځکه خو د امپوټریک سبستانس ویلي. نو دا به زموږ سره یو کمپلیکس جوړوي او دا کمپلیکس به په سولوشن پام کې یو کلرلیس سولوشن وي. څه وي؟ کلرلیس سولوشن وي. نو څنګه یو کمپلیکس فارم به جوړ کی؟ سوډیم نه OH دلته 3 دي او یو OH دار نو سوډیم الومینیم او OH هول 4 داسې به جوړ کی. د دې نیم نه سوډیم ټیټرامین 4 ټیټرا هایدروکسو مین OH ګروپ چا د H3 الومینیم د H3 نو الومینیټ او 3 دا 3 د دې سره دا 3 د دې اکسیډیشن سټیټ دی چا د الومینیم دا د دې نیم شو. یعنی په کمپلیکس شکل کې ما داسې یو مالیکول به جوړ کی، داسې یو کمپاوند به جوړ کی چې دا کمپاوند به زموږ سره سوي په کلرلیس سولوشن فارم کې په ایکوس فارم کې وي. دا خبره یاد ساتئ. په کوم شکل کې وي؟ په ایکوس کې وي او کلر به هم نه وي. د دې نه هټ کر نور چې کوم هایدرو اکساید دي، کوم هایدرو اکساید فار ایگزامپل زموږ سره سیلیکا هایدرو اکساید یا فاسفورس چې کوم هایدرو اکساید جوړي یا سلفر چې کوم هایدرو اکساید جوړي یا کلورین چې کوم هایدرو اکساید جوړي دا ټول زموږ سره سدي all are acidic because they lose hydrogen ion. دا په واټر کې څه کوي؟ په واټر کې هایدروجن آین ریلیز کوي. لکه فار ایگزامپل زموږ سره دغه چې کوم اسید دی د سیلیکان چې کوم اسید دی هغه ته ارتو سلیسیک اسید ویل کیږي او د دې فارموله دا SiOH هول 4 او دا زموږ سره سره دا زموږ سره سټرکچر دی. یعنی Si ته غیر چاپیرا سلور OH اټیچ دی د ته ارتو سلیسیک اسید ویل کی یا سلیسیک اسید وتا سمپل ویل کی. دا چې کله موږ واټر ته وراچو نو په واټر کې به څه جوړوي؟ هایدروجن آین ریلیز کوي او واټر به څه کوي؟ واټر به اسیډیک کوي، واټر به څه کوي؟ یو اسیډیک سولوشن به جوړي.
د دې نه بعد به زموږ سره فاسفورس دی فاسفورس چې کوم نه هغه هم یو اسید جوړي او د هغه اسید فارموله د H3PO4 مقصد دا دی چې زموږ سره PO4 نه غیر چا پیر سلور اکسیجن تاودي او د دې اکسیجن سره زموږ سره د دې اکسیجن سره اډای شي H اډای شي یعنی دا هغه هایدرو اکساید دی چې کله د موږ واټر ته ورواچو نو واټر کې به دا H ریلیز کوي او هغه سولوشن به څه جوړي هغه سولوشن به اسیډک جوړي او د دې نیم نه فاسفورک اسید کلیر ها بل زموږ سره یو بل د سلفر چې کوم زموږ سره دغه هایدرو اکساید دی هغه هایدرو اکساید ته ویل کېږي څه هغه هایدرو اکساید ته ویل کېږي H2SO4 مین سلفیوریک اسید وته ویل کېږي څه ویل کېږي سلفیوریک اسید که فرض کا سلفیوریک اسید موږ واټر ته وراچو نو دا په واټر کې هم هایدروجن آین ریلیز کوي او دغه سولوشن زموږ سره څه جوړي دغه سولوشن زموږ سره اسیډک جوړي دا خبره یاد ساتئ بل زموږ سره لاست نمبر که فرض کا موږ د لاست نمبر ذکر وکړو لاست نمبر زموږ سره کلورین دی د کلورین نه غیر چا پیرما درې سلور اکسیجن تاوي او د دې یو اکسیجن سره بسوي هایدروجن وي مین OH وي ٹھیک شو او درې ونه اکسیجن با په ډبل فارم کې وي او دا یو چې کوم اکسیجن نه نو دا په سنگل فارم کې باند کې وي ځکه چې دې سره فردر بیا زموږ سره څوک اډ دی H اډ دی د دې فارموله دا مالیکولر فارموله HClO4 او سټرکچر فارموله تاسو ته په نظر باندې راځي د دې نوم دی پرکلوریک اسید که فرض کا دا موږ په واټر کې واچو نو دا په واټر کې زموږ سره څه کوي هایدروجن آین ریلیز کوي څه ریلیز کوي هایدروجن آین ریلیز کوي نو د دې د وجه نه موږ دا وایو چې دا زموږ سره سره دا زموږ سره اسید دی مقصد دا نه چې د الومینیم نه اخوا څومره زموږ سره هایدرو اکساید دی دا به زموږ سره سوي دا به زموږ سره ټول اسیډک وي په دې ځکه کې زه یو امپورټنت خبره زه تاسو ته لیکم او یا ساده دا خبره هغه امپورټنت خبره زموږ سره دا چې زموږ سره څومره کمپاوند دي چې په هغه کمپاوند کې OH موجودو یا په آین شکل کې یا په کویلنت بانو یا په کې آیانیک بانو نو دغه کمپاوند ته به موږ هایدرو اکساید کمپاوند وایي خو ضروري نه ده چې په دې کې به OH موجود وي او دا موږ واټر ته وراچو او دا په واټر کې OH ریلیز کوي نه اولنی چې دوه کم هایدرو اکساید دي سوډیم او میګنیشیم دا به OH ریلیز کوي نو چې څوک OH ریلیز کوي هغه ته بیس ویل کېږي او که فرض کا څوک د اسید او د بیس کار ورګي نو هغه ته امپورټریک سبستانس ویل کېږي او که فرض کا هغه کمپاوند چې په کوم کمپاوند کې OH موجود وي څه موجود وي OH موجود وي او دا د OH په ځای باندې H ریلیز کوي OH نه ریلیز کوي نو دغه هایدرو اکساید کمپاوند ته بیا موږ څه وایو دغه هایدرو اکساید کمپاوند ته موږ بیا بیس نه وایو اسید به وایو او د هغه د سلور اگزامپل ما تاسو ته ولیکل که فرض کا څوک د باندې داسې کوېسچن وکړي چې آیا په کمپیریزن کې موږ خدا سلور وانه اسید راغستري په دې کې زموږ سره کم یو سترونګ اسید دی نو دا خبره یا ساتئ چې کله زو موږ فرام لیفت ټو رائټ دا زموږ سره لیفت دی رائټ طرف ته زو سیلیکان په لیفت باندې پروت دی بیا زموږ سره فاسفورس دی بیا سلفر دی بیا کلورین دی چې فرام لیفت ټو رائټ موږ زو پس کې پیریاډیک ټیبل کې په 3 نمبر پیریډ کې د دې چې کوم هایدرو اکساید دی نو دا به زموږ سره سوي دا به زموږ سره سترونګ اسید وي او په لیپ سایډ باندې چې زموږ سره کم هایدرو اکساید موجود دي نو دا به زموږ سره سترونګ بیس وي لکه فور ایگزامپل زموږ سره سوډیم کلورایډ sodium hydroxide چې کوم دی دا زموږ سره strong base دی as compared to magnesium hydroxide بیا زموږ سره دغه شان perchloric acid او زموږ سره sulfuric acid دا strong acid دی as compared to phosphoric acid او as compared to orthosilicic acid دا خبره مایند کې کېدوي دا زموږ سره سو hydroxide of third periods